اساسا مخکې تاسو ویلي چې دغه کوم دریض چې دی او د انتخاباتو قبل بیا بحران خواته وړل اعتراضونه او دا دکې زیاتر د نورو استخباراتو لاس دی د افغانانو بدنامولو په خاطر باندې او افغانستان بحران وړلو خاطر. نو آیا په منځ کې زمونږ په دغه کاندیدانو کې زمونږ په دغه خلکو کې دغه سیاسي فعالانو کې دغه شعور نشته دی چې په دغه د سو پوه شي او که څه قصه ده ستاسو یعنې دغه څه دی چې څه وکړي باید همدغه دریځ باندې ودرېږي او که نه؟ زه فکر کوم چې دا افغانستان کې که په موږ کې دا په ځینې خلکو کې دا شعور پیدا کېدی نو موږ به څلوېښت کلنه جګړه نه تېرولی، موږ به هره ورځ تر هر نامه لاندې به قرباني نه ورکولی. دا شعور په افغانانو کې، افغانان تاسې ګورئ زموږ هغه مغرضه ملکونه زما او ستا مکتب معلم را په شهادت را رسوي، خو د دې کوشش نن دا ده چې نن ما او تا ټولو په دې مصرف کړي. یو هلته وایي پښتون ده، بل وایي هلته وایي پنجشیری ده، بل وایي هلته وایي دا ده د کرزي ورور محمود کرزی را ولاړ مرګ پر کرزي باندې چې دا هغه در رایسه د روی سه دی میلیونر ده، دا واقعیت ده دنیا ته معلوم ده. هغه کرزی ولو چې د ده پر نامه باندې تر دا اوسه خلک توهین ورته کوي. کرزی دا مشه مسعود ورور چې نن ته داوزه په هغه ډله کې ولاړو، د هغو ډلو سره ډېرې ښې اړیکې درلودې. نن وایي هغه خاینان دي، نو ته تر پرون نه پوهېدې چې هغه خاینان نن بیا دلته راغلي که ګټو دپاره کار کوي. دا دا موضوعګانې زه په افغانستان په تاریخ کې دا زموږ سیاسي مشران چې دي یار د ملت ګټو او ارزښتونو په ځای فقط خپلو شخصي ګټو پسې ګرځي. دا شخصي ګټ ملت ملت په حال کې څوک نه ده خبر. زما ستا ملت تر دا اوسه پرې هم د تلویزیون نه لري، زما ستا ملت تر دا اوسه پرې هم د ماښام ډوډۍ نه لري. که داسې ځایو ته واسي هغه هېڅ حکومت پېژني نه چې په افغانستان کې حکومت ته چا ده. هغه په اول لایق تر دا اوسه کرځای پېژني د افغانستان کرځای رئیس جمهور ده. نه دا چې انتخابات ته راغل ګډون کې وکړای ورکړل. زه د ټول افغانستان کابل ښار نه شم، زما دوې ولسوالۍ دي لس کاله کېږي سکوت یې طالبان په لاس کې دي. چې هلته د حکومت یو مامور هم نشي وکړای، نه تلویزیون شته نه راډیو شته، هغه به څه پوه شي. هغه ولسوالۍ مې نشي، هلته د موټر لار هم نشته ورته. د خاکي افغان ولسوالۍ دي زما لس کاله کېږي طالبان په لاس کې دي، هغه به څه پوه شي. د حکومت د حکومت یو کومک نه ده ورسېدلی تر اوسه، د حکومت د دوایرو سره یا د قانون سره هغه خبر نه ده، قوانین یې نه دي لیدلي. نو هغه څه پوهېږي؟ هغه ته چا ولې توجه نه ده کړې تر دا اوسه پورې؟ ګوره خبر په دې ځای کې نو صحیح ده. نو چاره څه ده؟ څنګه دلته زه به دی درته ګوره زه به دی درته دا دغه نن حالات په سبب بل شی بدلېږي، په دې باندې ته مطمئن اوسې. د کرزي صاحب سیاست داسې سیاست نه ده لکه نن چې موږ ته ورته ګورې. حواله ورځ کې را ولاړ شو، اول دا پلاس دی جرمه کېدی ډاکټر صاحب اشرف غني جرمه چې ته د دولتي وسایلو څخه استفاده کوي، د نورو سره هغه دولتي وسایل ګرځي دا غوته نه ویل. خو اولینه جرمه ده پر ډاکټر صاحب اشرف غني باندې ولا د کرزي نو نو وای نه ده کرزي صاحب. دا معلومه ده چې زما وسایل دي د چا سره، هغه د ریاست جمهوري ولا هغه وسایل چې خپل رئیس صاحب جمهور په دې کې نه وای ورخیر. دا بل چا نه سوای کولای. هغه څه پوهېږي دا موټر اشرف غني ته بخشش ورکول شوی ده، اشرف غني اخیستی دلته خپل راوستل دی، هر چا ور کړی ده. خو دا کرزي صاحب سیاست ډېر زر بدلېدونکی سیاست ده او ډېر پوخ سیاست ده. دا به موږ ته ګورو دغه ټیمونه ټوله ده اته شپږ کاندیدان په یو ملک ته، په یو غریب ملک را واخه د ریاست جمهوري ته کاندیدان کیږو. دا څه به بلاوله نن دا ګډ وحل وحل سره دا هم ده. نن د کرزي صاحب ورور ولاړ دی، کرزي صاحب ته احمد پر کرزي صاحب د یو سره موافق ته پر دې باندې په ولایي کې سره خپه کیږي. دا کرزي صاحب مده ټول چې دا محمود کرزي پیسې ټول دي کرزي صاحب دي، دې سره خبر دي کوم ماشام باندې سره وکي. د د د د د د یو چې دا خلک وو چې د سره مخالف دي سره دا مده چې مخالفت مالک ما کې د ډاکټر احمد ضیا او د دوستمو د ډاکټر عبد الله او د خبره تو کته پر دوستانو زما او تاسو په امبلس کې مخالفو. یا هغه د پارلمان وکیل چې ویل زه که په افغانستان کې د افغان په تذکره کې د کیږي زه افغان نه یم، افغان تروریست، افغان دغه نن هغه ماته وایي ته افغان نه پښتون نه د تر ما پښتون سوي ده. نن د ډاکټر صاحب اشرف غني سره ولاړ ده. ګوره دا هغه مسلې دي په دې باندې باید سره باور ونه کړي. ډاکټر ګوره دغه بازی بل رقم مختاولې دا په دې انتخاباته باندې دا ته مطمئن وو وسره دا به زه پر دې ځای اطمینان درکم چې دا بازی به هولې بلې خواته. دا بازی به رئیس صاحب جمهور بیا به د ډاکټر صاحب اشرف غني ملګري چې نن ټوله ووایي چې کمیشنونه دې پیسې لا وکړي، بل ورځ به ووایي چې موږ په کمیشنونه باندې باور نه کوو. دا رئیس صاحب جمهور اوسې دا کار وکړي په موږ دغه ځای ته وتللو. رئیس صاحب جمهور به یو دغسې دغه درته وکړي، یو دغسې فیصله درته وکړي چې هغه به بل شي. د رئیس جمهور باندې شک چې انتخابات نه کوي، انتخابات ته ودل مشل د تروس مرحله پورې هم د رئیس جمهور باندې شک دی چې نه کوي نه کوي. خو دا کارونه لګیا دي. یو شی درته وایم،
انتخابات اول دوره مش لا دوره نفسي غره دا انتخابات غره زمير فزيد دا صحيح صحيح غره انتخابات پر سره کوم کې نن ما وتاک انتخابات شوی مثال په پکتیکاک ځینې په تکلو باندې زه هم پیژم خپل ډاکټر صاحب شپږ نیم پیژ دلته ولې تکلو بوسو ولې دا تکلو په بامیان کې ونه سو دغه نوار سیده د خکېږي دا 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 کزیستا په مشوره باندې راغلی دا نوار دغه د ټلیفون خبري حوال وایي صاحب جمهور ته د سپیناوي به صاحب جمهور کړه وای چې په درې سر کوو په لاس کې دی دلته یو د قانون ته خطي کوي سپیناوي کړه وای صحیح باید کړه ولې نه کوي ولې چې په خپل ناس انتخابات ستر سوال لاندې رااله دنیا ته ستر سوال لاندې مننه پدمن صاحب مخکې دی ویل دا استخبارات او لوبه دا وړي چې د انتخابات بدنام کی څنګه کی دته په مخکې چې لټون صاحب سره باسو کو بل اخر اخر نه مرجه کمیسیون دی د انتخاباتو کمیسیون دی د شکایتو کمیسیون دی نو د کمیسیون نو بایکاټ مانندل لري فیصله به بل اخر کمیسیون کوي بیا د اعتراضونو هدف څه دی بیرو اوازه خلکو د خلکو د خلی خبره د غسیدي چې یو خبره کیږي د کم جوړجاړي خبره امتیازات او قصل او نفصل اخر ځل ډاکټر صاحب اشرف غنی ویل چې کمیسیون فیصلې زمانه مو هیڅ رقم جوړجاړي نه کوم ولې د خبره وکړه ضرورت څه آیا څه کوښونه روان دي کڅنګه قصه ها یو د جوړجاړي تعریف به سره وکړو دا ول نه د تحول او تداوم د ټیم موقف دا و چې یو د شرکت جوړول دي او په اساس سهامي شرکت چې دا موږ رات کړی دی یو ملي مشارکت دی دا دوه موضوعات یو د بل سره فرق لري زمنګ پالیسی دا په هغه سیمو کې چې د تحول او تداوم ټیم کمی رای وړي الته به موږ زیات کار کوو او چېرته چې زیات رای وړي هغه به شرکت ته به کم کار کوو نه هغه په هغه مفهوم نه یعنی مطلب دا چې هغه خلک داسې احساس ونه کړي چې دا حکومت په داسې تناسب راغلی دی چې چې تجلیل رای وړي هغوی ته به ډېره توجه کړي نه تاسو به د ډاکټر صاحب اشرف غني په ټولو بیانو کې اورېدلو چې موږ به ټولو خلکو ته په دوه سترګو ګورو یعنې دا ملت به ټول زموږ د اعمالو څاروي یعنی موږ به داسې نه کوو چې په یوه سترګه لاس کېږدو په بله باندې ګورو انتخابات یو اصل دی رای ورکول یو اصل دی او د افغانستان اساسي قانون دا تجلیل کړی دی چې د افغانستان ملت په خپله اراده په مستقل ډول د خپل رایې یا د خپل نمایندګانو په واسطه هم شوی چې نمایندګان یې ولسي جرګه ده او مشرانو جرګه ده او مستقیمه رایې مثلا جوړجاړي مطلب راځه چې اوس شرایط د زمونږ جوړجاړي ته راځم دغه ده چې جوړجاړي ته راځم دې حق نه تیریږم دغه شی غواړم نه جوړجاړي په دې معنی وي چې د افغانستان د خلکو په رایې د سودا وشي دا ممکن نه دی دا ممکن ځکه چې د افغانستان خلکو په دواړو دورونو کې هم د عمل پښپړه سم او هم د جوازه په صدر رښتې مخبل راي ورکړي د دوی درای درناوی به د شي موږ د هر ډول سپیناوي طرفدار یو د هر ډول تفتیش ملاتړ کوو د هر ډول قانوني مداخله چې هغه قانون د افغانستان پیشبینی کړی وي دا غي سره موږ د انتخاباتو د کمیشن د شکایتو د کمیشن او د ټول سره موږ موافق یو مطابق د قوانینو د افغانستان اساسي قانون په اساس د اصل او د انتخابات قانون په اساس فرعي قانون معنی ده د پرانا کې هر څه کې دا که څنګه چې لټون چې ورته ویل دي دلته زمان او مرجع مهمه ده موږ د انتخاباتو پروسه ختمه کړې ده په حقیقت کې په څه لريشته موږ ځواب په څلور بجو باندې مراکز تړل شوی دي زه تاسو غواړم یو خبره ساسه د لارې نه توضیح کوم چې هغه سید هغه خو توضیح بس لیکن ډاکټر صاحب اشرف غنی چې دا خبره په تاکید سره وکړه زما سو الله دې څه کوښونه څه قصې روانې دي او کنه ولې ضرورت پیدا شو چې ډاکټر صاحب اشرف غنی په ډیر تاکید وایي چې جوړجاړی نه کو ها دا د کوششونو په جواب کې نه و دا خپل خلکو ته د اطمینان لپاره و هغه خلکو چرای ورکړي دا خلک باید په دې پوه شي چې څه روان دي چون ډیره موده موږ په مطبوعاتو کې منتظر پاتې شو او هغه متشویل چې ډاکټر صاحب اشرف غنی ویل چې کمیشن په هدایت باندې چې کمیشن ویل چې باید منتظر پاتې نتیجې ته پاتې شي نو دا زموږ سکوت خلکو ته د شې انتباه ورکړي و چې ممکن څه خبره روانه وي نو دا سکوت موږ توضیح کړي دا سکوت د کمیشن په غوښتنې په اساس او جوړجاړي چې نه کوي دا د ملت د رایو ته درناوی دی او ملي مشارکت موږ د لومړي سره ویلې ده لومړي سره چې موږ انتخابات ته داخل شوې موږ د ملي مشارکت موضوع تایید کړی ده هغه تشویشونه چې د خلکو سره دي چې دلته به انقلاب راځي زه د تحول او تداوم د ټیم په اساس ته وایم چې موږ انقلابي نه یو
زمان د ټیم تعریف معلوم ده تحول او تداوم کله چې موږ تاسو انقلابیون ناستې تاسو انقلاب نه راولې تحول تداوم ده دومدې نظام ادامه ده لیکن یو طرف استې بل طرف فکر وکړه چې ډاکټر صاحب عبدالله دغه بایکاټ ادامه پیدا کوي کمیسیون سره همکاري نه کوي او د کمیسیون اعلان د نتایجو نه مني پرېږدي دا بس دا خبره قانوني ده او کنه ده خبره د زورم ده احتجاج هم ده قانون ته مراجعه نه کوي کمیسیون ته مراجعه نه کوي او خلک سرکونو ته وباسي او خدانه خواسته افغانستان بحران خاطر وړلو کوشش کوي په دغه وخت کې ستاسو دریځ بسی وي بیا به دا چې جوړ جاړې نه کوو او کنه څه فکر کوو دې مسلې حل به څنګه وي ښه یو متل دی هغه نه کوم چې لږ شوخ دی موږ جوړ جاړې نه کوو صحیح ده او دا ځکه نه کوو چې د افغانستان تاسو کې یادی کله چې د دوهم د لومړي دور نتایج اعلان شو ډاکټر صاحب اشرف غنی ودرید په کانټیننټل کې او ویل چې ماته د افغانستان خلک وایي چې هر څه بدل مرد وړانګو پرانا کې تر سره کې رڼا ته زه تیارې ته نظم ټول خبره پرانا کې کوم او خلک ماته وایي چې جوړ جاړې باندې کې مونږ راي درکړي هغه وخت چې مونږه انتخابات په دوا په لومړی پړاو کې وای انتخابات دوهم پړاو ته تل زمونږ شروع درای په دی و چې مونږ به جوړ جاړې نه کوو نو کله چې مونږ شروع په دې کړې چې مونږ جوړ جاړې نه کوو منګه واړو چې دلته بدلون راشي او دا بدلون د افغانستان د خلکو په ژوند کې بدلون وي دا بدلون د افغانستان خلکو ته نیک مرګ راوړي د دې مسؤلیت به د هغه چا په غاړه وي چې د افغانستان خلک به هران ته وي د افغانستان خلک به د هرې خبرې پښتنه وکړي د چې قانون په چوکاټ کې د خپل مدني حقوق په چوکاټ کې د اساسي قانون په چوکاټ کې او بل اطمینان چې منګه افغانستان خلکو ته ورکولې شو افغانستان نن تنها نه ده دلته نړیواله ټولنه حضور لري د افغانستان د خلکو ترڅنګ نړیواله ټولنه هم اساسا خو شکایت د نړیوال ټولنه لري دغه جنجا وې د فساد دی جوړ کړی جنجا مو رئیس کړی صاحب کرزی ونه ول چې امریکا ز طالبان سره د امریکا لاس د اساس شکایت په خپل ځای دی دا بل خبره ده اما د نړیواله ټولنه تر اشراف لاندې د در لشکره تل شوې دي او اوس هم نړیواله ټولنه حضور لري نړیوال ټولنه هم د افغانانو په مقابل کې مکلفیت لري او هم د نړیوال ټولنه رول دلته سره هم غړي وس د تصمیم د افغانانو دی بالکل کمیسیون دی دوه کاندیدان دي امر اعظم دی ته په دې کې نړیوال ټولنه کوم شفافیت او عدم شفافیت فیصله کې د موږ سره نقش لري نړیوال ټولنه د انتخاباتو په چار کې د ملګرو ملتونو کمیسیون چې د جانب لوري تقاضا هم هم دا و ډاکټر صاحب عبدالله تقاضا دا چې ملګرو ملتونو دغه داخل شي موږ هم نه چې په دواړو سترګو څنګه درا داخل شي اوس ملګری ملتونه د چارو د مسب ځ قانوني بحث سره نه کوم یعنی قانون غوښتنه خو سیده چې دغه سیده خو یو نفر وای نه منم څه کوي سره قانون نه اخواته یو قدم من نګدو انتخابات د قانون په اساس ترسره شوې دي قانوني نتایج منګ منو ځان مقابل تم دغه بدن ورکو د افغانستان د خلکو پرای هیڅ نه جوړ جوړ نه کوو د افغانستان خلکو پریکړه منو د کمیسیون پریکړه منو د دواړو کمیسیونو پریکړه منو د جهانی ټولنې نظارت منو د افغانستان قوانين منو د ازمن غوښتل دي جهانی ټولنې فقط نقش نظارت تر حد ده بالکل هغه د نظارت تر حد ده او هغه د نظارت تاییدی او عدم تایید نظارت ده ځکه چې هغه وجه د پروسه مونږ ول شفاف او کنه و ځکه نه جهانی ټولنه خو د ملګرو ځکه دواړه مستقل کمیسیون نه دي کاوی مداخله کوي خو د کمیسیون استقلالیت تر سوال لاندې راځي یعنی دهانی ټولنه په هیڅ د ناظر چې په د انتخاباتو کې حضور لري در نور ناظرین چې دي دا ټول چې راځي دا ټول او رالو په دې کې ځنې په پیشنهادات چې دي هغه ته په کمیسیون قانون په چوکاټ کې ځواب وي هر څوک د مدني اعتراضات او حق لري موږ د هیڅ د مدني اعتراضات نه مخنیسو نه مخالفي دا د ولسواکۍ جز دې موږ ته درناوی لرو سلسله مننه لټون سه په دغه ټول بس کې یو خبره ګرځي مطرح شوی زیاته ده لیکن اهمیت ته څنګه چې باید ورکړ شي په دغه بحثونه کې یو څه اوازونه سرچل او دروغ دي رښتې دي دا هم بیل بس ده خو ستاسو په قول فکر کې دا رښتې دي یو اعتراف په جرم آیا نه ده د قانون د مخې خو دغه د خلکو تلیفوني مکالمه ثبتول جرم ده بل دغه سوال ته ولې جواب نه ویل کیږي چې د کمې مرجینه دا تر لاسه شول
او وزارت داخله او ملي امنیت وای چې موږ نه دی ورکړي. نو که ملي امنیت وزارت داخله نه ورکړي کم سوال چې ډیر زیات مهم دی، آیا بهرنۍ استخبارات ورکړي دي؟ لکه مخکې چې اساس هم د بهرنۍ استخبارات وکړله په قانوني لحاظ باندې، یعنی افغانستان که دلته یو مملکت وي، یو حکومت وي او قوانین وي، د دې سوال ځواب څومره مهم دی چې دغه اسناد چا دغه ګونه ثبت کړل، د کوم قانون په اساس باندې، او بیا یو ټیم ته چې ورکړل شول دا کوم قانون په اساس باندې، دغه سوال ځواب څومره مهم دی. دا که وایو اهمیت یې ډېر زیات دی. دلیل یې هم دا ده چې دغه شیان مخکې له دېنه، لکه ما مخکې وچویلې چې په صحت و سقم او اعتبار و عدم اعتبار باندې خبرې وسي، اول باید د مرجع معلومه سي چې دا یعنې د انتخاباتو د بحث نه اخلته د یو فرد په توګه دلیل هم دغه ده چې د قانون له مخې نه اول د اساسي قانون حکم ده چې د افرادو مکالماتو مراسلاتو مخابرات مسؤول دي، په جز ځینو خاصې جرایم معلوم دي چې دغه جرایم کې نه راځي. بله خبر دار نه په هغه مواردو کې چې حتی باید ثبت شي اواز استخبار، هغه چې ثبتېږي شکل څنګه دی؟ یعنی په کوم وخت دا چې کله کېږي؟ قوانین وایي چې په دغو خاصو ځانګړیو تروریستي او ځینو نورو جرایمو کې ښودلي دي، یا د فساد اداري چې ډېر قوي جرایم وي، په هغې کې د لاسته راوړلو یا د دې ثبت طریقه داره چې له واکمنې محکمې نه د څارنوال په حضور کې د دې اجازه په لیکلي ډول اجازه اخیستل کېږي، او بیا دغه همغه شبکې ته ورکول کېږي، شبکې ته د حکم ورکول کېږي، شبکې ته بیا ویل کېږي چې تاسو دا ثبت کړئ، شبکه به بیا دا ثبتوي، او بیا به بېرته همغه واکمنه محکمه او واکمن او ځي سلا څارنوال دا به اخلي. اول سوال دا پیدا کېږي چې دا له کومه سوه ښه، دا یو طرف ده د قضیې، دا یو طرف. بل دغه مخکې له دې نه چې داسې کوي، افراد ډېر خلک به ګوري په دې باندې وویرېږي په راتلونکي نظامونو کې په یو ملي پروسه کې چې دغسې غږونه که دا نشرېږي، فرض کوي زیر ته یو مثال راوړم، لکه مخکې مثال راوړ چې فرض کوي دا رښتیا دي، فرض کوي دا دروغ شول، اوس عمرخیل وایي چې دا دروغ دي، صحیح ده؟ ډاکټر صاحب عبدالله ټیم دا راواخست، دا یې نشر کړ، ټول ملي اذهان د عمرخیل صاحب په رابطه باندې خراب شول. سبا ته چې فرض کړئ چې یو واکمنه مرجع راغله چې ځي سلا مرجع وه، دا دواړه طرف ورته ناست دي، او دا پکې تثبیت شوه چې دغه غږ دروغ ده. د دغه شخص دا موقف، د دغه شخص دا اعتبار او دا حیثیت، دا بیا څنګه یاده کېږي؟ سوال به دی د دغه په خاطر باندې دا خو یو اړخ دی، دا یې بل اړخ دی. یو اړخ دی، اوس څوک چې متهم شوي دي هغه حق لري چې څارنوالۍ ته لاړ شي او خپل د حق غوښتنه وکړي چې ما باندې اتهام لګېدلی ده. نه ځواک صاحب، خبره اوس له دې خبرې نه تېره ده، لیکن یو عام کس خبر له دې نه تېره ده. یو خو ګوره، یو خو د لاسته راوړلو یوه مسله شوه چې دا یو سوال وایي. باید دوم سوال داره چې د نشرې بل سوال ده، هغه مطبوعات چې دا راخلي او نشر کوي وایي چې عاد اقل رسنۍ باید رسنۍ د قانون له مخې نه په دې باندې متيقن شي چې دغه له کوم ځای سوی ولې زه نشروم منظور څه ده. دا بل زه لکه وخت ما فرضي ویلې، یعنی په طرفدارانه نه، بیخي د افغان په صفت د حقوقدان په صفت باندې دا فرض کوي. یو وری میلې دا واقعیت سوی ده کنه، دا له کومه که دوم وری دا وایي چې دا کار فرض کنه ده سوی، سبا ته چې دا راځي یو واکمنه مرجع درته وایي دا کار نه ده سوی، د دغه شخص دغه موقف یا دغه اماز اذهان څخه خراب شوي، دا څنګه جوړیږي بیرته؟ دا سوال ته د حل طریقه داره چې دا شاید مخکې له مخکې راځي، منطقي حقوقي هم داده، اول باید دا چانس وي، دا یو غلبیل سي وویل سي چې دا له کوم جرم سره راغلي وه، څنګه لاسته راغلي وه، ښه چې دا پروسس وه، بالاخره وایي چې دقیق شول، بیا وایي چې دا اوس نشر کی نشر سي. له هغه نه مخکې همدغه سوال ته هیڅوک جواب نه شر کوی چې دا دومره خلکو د افغانستان د یو شخص په رابطه باندې کمیسیون چې مطرح کېږي، یو خو هغه موارد دي چې انتخابات پورې اړه لري په همدې مورد کې، هغه خو د انتخاباتو کمیسیون د شکایت کمیسیون به ورته رسیدګي کوي. شکایتو کمیسیون ویلي دي چې موږ دغه ثبت شوي اوازونو باره کې تحقیق کوو چې څنګه کېږي، هغه یې کړنلار به هر څنګه چې وي څنګه نه وي، لیکن دغه مورد چې دغه اواز ثبت شوی دی او د اساسي قانون په اساس دا جرم بلل کېږي، نو دا خو جرمي بڼه لري، دا خو د کمیسیون کار نه دی. آیا څارنوالۍ په کار نه ده چې پوښتنه وکړي؟ اول د دې امنیتي ادارو نه پوښتنه وکړي، او بیا د دوی نه پوښتنه وکړي چې دا واسطه تاسو د کوم ځای نه کړی دی؟ دا خو جرم دی.
دغه شای دوی چې داسې دغه ورکې دواړه طرفه سي وای چې یا مثلا یو طرف خپل کمیسونم ده لکه ما مخکې چې ویل دغه ټولو لانجو جنجالونه چې دغه وازونه سبسوي یا نشر سوي دا که په غیر قانوني ډول مخسل سوي بل اخره د انتخاباتو د قانون لمخه نه بیرته راځي یا مغه انتخاباتي قانون تخلف ته نه د انتخاباتو اړه خیال دزي کنه دا راځي د جرم اړه جرم اړه به دسي کیږي چې دا باید د مطبوع د خپل د انتخاباتو د شکایتو کمیسون راسي اول دغه موضوع بررسي کی سیاست څخه معلوم کی بل نه دنه دا معلوم سي کدا جرمي سبغه ولري په اړه خکې کدا واقعیت می د شخص په مرته په جرم خو په ترتیب ګوري کدروي ام جرم دی کنه کدا کدا اسنه دروغ خو هغه جرم دی هغه خلابل هغه دی شخص مرته خو کدا رشته وی او یو طرف اعتراف کوي وای چې رشته دی داوا کوي کنه وای دا اسنه چې دی د رشته دی موږ د یو مسول مرجی پتو غوښته د رشته دی هغه اعتراف کوي چې د رشته دی نو چې رشته دی دا چې چا ثبت کړی خلاف د قانون ثبت شوی دی کنه وز دلته کمیشن خو دی کی کار نه لري دی که خو ای سرنوالي باید مداخله ونی کی ان سرنوالي مداخله به صورت کې چې کمیسون تی وغواړي تر هغه چې کمیسون د موضوع واضح نه اساسي قانون اساسي قانون په خلاند شوی انتخابات قانون نه د انتخابات قانون نه اساسي قانون وزیر شمه ماده په خلاند شوی ده چې به د کوم قانوني جواز نه ټلیفوني مکالمې سب شوی دي مونږ یو اصل لرو ځکه چې بغداد سي کله یو موضوع نشد کړی وي یو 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 او لغینه دوه موضوعګان راپورته شوی چې دلته اوس دغه موضوع نه عام د انتخاباتو تخلف موضوع را منځ ته شوی او هم د اساسي قانون د نقد موضوع را منځ ته شوی دلته په خاصو عام چې خاص ډول باندې د انتخاباتو د شکایتو کمیسون پورې مربوطیږي اول به دا دوی بررسي کوي کله چې دوی بررسي کړي چې جرم سیبغه ولري په هر مورد کې که په دې مورد کې دا غیر قانوني رخصت سوي هم جرم سیبغه ده د مورد کې دا قانوني دی ولی تر اخستل غیر قانوني دا بل مورد ده د مورد کې دا اصلا قانوني نه دی رخصت سوي اصلا وقت نه دی دا بل مورد ده درې واړه مورد کې بعد سم د شکایتو کمیسون به دا سرنوالي ترجی کوي سرنوالي به نور تحقیقات کوي ډېر ډېر زیاته باندې کورم ودان سلامت سي چې پاس کې برخه واخستله ګران لیدونکو تاسو نام منل تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي باس پورې خدای سپارو الله ومال